السلام علیکم ګران کتونکو، نن په سټوډیو کې زموږ سره موجود دی زموږ د علاقې یو ډېر نوموړی ډاکټر امین الرحمن صاحب. نن زموږ ټاپک چې دی هغه چونکې مقدم محرم ده، نو په هغه تناظر کې نن زموږ ټاپک د واقعي کربلا او شهادت امام حسین علیه السلام په دې باندې نن موږ بحث کوو. د ډاکټر صاحب ډېر شکریا ادا کوو. شکریا ډاکټر صاحب تاسو موږ له وخت راکو. ډاکټر صاحب تپوس گپ شپ لګو زه بس تپوسونه کوم ستاسو نه. د امام حسین علیه السلام شهادت وشو، شهادت واقعا راغله، نو خبره دا ده چې یزید چې کله امام حسین علیه السلام شهید کوو، نو آیا چې دا څه وجه وه، په څه وجه باندې ده شهید کوو، آیا دی د دې شهادت د دې دومره عظیم شخصیت د چې شهید کوو نو ده ته دا اندازه نه وه چې یاره د دې به څه نتیجه راوځي، او آیا څه وجوهات وو چې د هغې په وجه باندې دا حادثه راغله او دومره غټه ثانحه وشوه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جزاک الله اصغر الشاه صاحب. د امام حسین د شهادت او د کربلا دا واقعه خو ډېر زیات یو داسې کمپلیکیټډ او د اوسه پورې کنفیوزډ خلق ساتلی شوی دی په دې معامله کې. بالکل. چې د مختلفو خلکو د دې متعلق مختلف خیالات دي او روایات دي، او اکثر پکې بالکل یو بل اپوزټ دي، او ډېر زیات لکه د هر یو ممبر نه او د هر یو مکتب فکر نه مختلف قسمه اکسپلینیشن او د دې واقعیت بیانی. بالکل. نو امت په دې معامله کې ډېر زیات کنفیوز پاتې شوی. تاسو دا خبره وکړه چې یزید د امام حسین ولې شهید کړه. بالکل. نو یو غټه طبقه خو دا خبره مني هم نه چې یزید ته کار کړه، هغه وایي چې نه یزید په دې کې ډایرکټ نه وایي چې ملوث نه و، د هغه د هټ کر دا په پټه باندې دا کار شوی دی، په پټه کار شوی دی یا پرې خفه و. بهرحال هغه یو بل اکسپلینیشن دی. خو د امام حسین علیه السلام د شهادت چې په کومه موقع باندې شوی دی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات نه یا د اسلام د تکمیل نه، د هغې نه ډېر لږه موده بعد، ځکه چې امام حسین هغه خپل نوسی و او د هغه سره به کور کې رالو شوی و، مطلب نو د دې خبرې مطلب دا دی چې داسې ښکاري یو ساینټیفیک نور خو به په دې باندې کوم چې د دې واقعاتو عالمان دي او هغو په احادیثو باندې غټ نظر لري، هغوی به له دې ډېر زیات صحیح دغه کولی شي په کار د چې وایي. بالکل. خو د ساينټیفیک او لاجیکل یو خبره داسې ښکاري چې د امام حسین علیه السلام د شهادت چې دی، دا د الله تعالی طرفه یو پلان، یو ارادتن واقع ده، داسې حادثه نه ښکاري، یو داسې ناڅاپه عمل نه ښکاري چې بس یو سیاسي اختلاف او پای کې یو کس قتل شو. او د هغې وضاحت څه داسې دی چې که تاسو وګورئ رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل ژوند کې د اسلام تکمیل وکړو تھیوریټیکلی. بالکل. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، الیوم اکملت لکم دینکم. په دې آیت کې دا خبره ختمه شوه چې دین مکمل شو. مکمل شو. بالکل. بیا د دې دین څه خبرې داسې چې آد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل عمر کې د هغې په ژوندانه باندې د هغې امپلیمنټیشن پاسیبل نه و، لکه د خلافت دا نظام چې کوم دی، ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پخپل موجود نو خلیفه خو دا کېدای نه شي. بالکل. دویم رای نه شورات دی. نو او د مسلمانانو د شورا رای، د اتفاق رای. بالکل. او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دغه باندې اطاعت کول، رسول الله صلی الله علیه وسلم پخپل باندې پیغمبر و، دغه اطاعت خو به صحابه وکړو دغه نه وروسته. بالکل. نو دا خبرې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوندانه مطلب داسې پکې نه شوه کېدای شي یاره څوک د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ذات کې یا د هغه په احکامو کې یا د هغه متعلق اختلاف ولري. اختلاف ولري. نو د اختلافي رایې د دې او د هغې د مشورې د قرآن مجید چې کوم حکم دی، د دې تکمیل عملا بیا د صحابه په دور په خلافت راشده کې وشو، او د عدالتي چې کوم نظام دی د هغې امپلیمنټیشن او د فارن افیرز او څومره چې د یو سټیټ ټوټل ډانچه ده د حضرت عمر رضی الله عنه په دور کې تقریبا کمپلیټلی لاګو شوه، او بیا د هغې نه وروسته د نبوت دعوه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تلو نه وروسته د هغې مخالفت کول، د هغې سره جهاد کول، دا ټولې معاملې داسې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژوند کې نه شوې کېدی، د هغې نه وروسته وشوې. بالکل. بیا د خلافت اداره چې وه د دې دا چې دا کله قایمه شوه
او بدی باندې یو نظام مو چلی دو صدور د قران مجید د آیت مطابق د الله تعالی اصول دی چې هر یو کسب هر یو ایمان راوړون کې با په دې امت کې هغه ازمېل کی بالکل نو د خلافت په دور کې خو چونکه دسی نظام جوړ شو چې موږ وته وایو چې دسی یو پرفیکټ نظام چې هر سره بالکل برابر شو اسلامي نظام راغی د دین د پاره د قربانۍ او تصور اگر چې په محاذ باندې لری لری پاتې شو خو کم خلک چې په خلافت کې دنه اوسېدو هغه ته خارص مکمل شو نو آیا د دې خلکو به ازمایش څنګه کېدو قرآن مجید کې الله تعالی فرمایي سوره عنکبوت اولنی آیتونه چې دي الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون چې آیا خلکو دا ګمان کړی چې دوی صرف دومره خبر وکړي چې ایمان راوړو دوی به نازمېلږي لازمي به ازمېلږي په بل آیت کې روان آیت کې ولقد فتنا الذین من قبلهم فلیعلمن الله الذین صدقوا ولیعلمن الكاذبین بالکل لازمي به الله تعالی دا خلک ازمي چې صادقان او چې صادقان څوک دي او کاذبان څوک دي خپله دعوه کوي نو د کامن سینس خبره دا وه چې د صحابه وو په دقیق دور کې چې لا یو نسل به هم نه دی ختم شوی بالکل دسی یو ازمایش راشي چ هغه د اسلام عملن تکمیل هم کمی خبره چې په قران مجید کې احکامات راغلي دي چې اگر صحابه او بجوان کې مدد نسل کې داغه تکمیل وشي او دا دیسی پلان واقع کاری چې دا د اسلام عملن تکمیل له عملن تکمیل بالکل تھیوریټیکل تکمیل خو رسول الله په دور کې شو د اصول تکمیل په هغه باندې عمل کول دا یو تکمیل وکړو او دا غیر لپاره الله تعالی د دقیق رسول الله صلی الله علیه وسلم په کورنۍ کې لټولنا چې کوم دا هغه ته نږدې او خوږ انسان وو موږ وایو چې په انسانانو کې لټولنا الله تعالی ته نږدې خلک هغه په زیات رسول الله صلی الله علیه وسلم زیات مینو هغه منتخب کړو د دې لپاره چې سبا په ټول امت کې د چا سره اکسکیوز پاتې نشي بالکل چیرې موږ په عمل په دې باندې نشو کولای یا دا خبره خو به دې نشته نو د ټول نه جلیل القدر خلق الله تعالی د خپل دین د تکمیل لپاره منتخب کړو واقعا د سختاري او دا رسول د امام حسین علیه السلام شهادت صرف نه ده د دین او شاته یو تسلسل له په دې تکمیل کې د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه باندې د منکرین زکات او د نبوت د روح مداویدار سره ما دا غو شو دا وسر کو بیو بالکل بیا د حضرت عمر په دور کې د عدالتي نظام او کم چې اصول چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې وو دا ری پیوریفیکیشن شو هغه عملاً خلکو ته پېښ شو د عثمان رضی الله تعالی عنہ په دور کې بیا د شیخکاری چې د شورا خبره او دغه د انتخاب کوم خبره چې وا او دغه سره د اختلاف خبره د بعض خلکو بالکل دا خبره په منځ کې رالی د حضرت علی زنو په دور کې بیا د حضرت علی او د امیر معاویه په منځ کې دا یو تسلسل را روانو چې په چې د دین تکمیل به د دې خبرو د صحابه او د دې اجماع نه کی بالکل بیا د مسلمانانو په منځ کې د اختلاف د غټه خبره چې پاتې شو د حضرت علی او د حضرت امیر معاویه رضی الله په دور کې پاغه کې د امام حسین نه مخ کې د امام حسن نه الله تعالی دا کار واغستو چې کله د مسلمانانو په دوو گروهونو کې اختلاف راغی بالکل نو امیر معاویه رضی الله او امام حسن رضی الله عنه صلح وکړي او صلح و بدیسی طرف معنی کی چې کم طرف ته یو سړی په حق ای داغه په حق دی ودرې د کیږي یا په دې معاملې کې دوه د خپل حق نه سن سره لیول پورې د سردار شي او خبرې تکین او صلح و شي حالکه دا خبره سو په فرنٹ باندې نه کوي د امام حسن رضی الله عنه او د امیر معاویه رضی الله عنه د دې د خلافت ته خبره چې دا چې کم دغه واقعیت کم راغلي دي نو دا سره سو ډیسکس کین نو بای ادا خو بیا یو بل غټه مسله ده چې ولې نه ډیسکس کیږي پای کې څه بدنیتیان هم شامل دي ډېر خلکو چې هغه اگر چې دا په مدرسو او په کتابونو کې دا ټول څه ویل کېږي بالکل کلیر دي خو بیانې کیږي کنه چې څه د سیخکاري چې سنیت خراب دی بد غزي کې چې دا یې نو امت بیا د خبرونو خبريږي او بیا کې دې شي که زمونږ د خلکو هغه خپل کوم لایسټ سلایس چې دي هغه دغه مطابق نه بالکل دا او هغه چې مونږ ته به نقصان دي او تکتمون الحق ولا ما نه لګا بالکل
نو بار د امام حسین په لاس باندې دا کار وشو چې د دوو ګروهونو په منځ کې رسول خبره الله تعالی وکړه. امام حسن د امام حسن مشر ور په لاس باندې دا ټول په ګو خلکو کې الله تعالی دا غره مطلب هغه وخت په خلافت دوه نمونه راغلي او امیر ماویر راوتنه راغلی او امام حسن راوتنه راغلی. نو چې بیا کله واقعیا خرابتیا طرف ته تلله حالات خرابېدو نو امام حسن راوتنه بیا دستبردار شو او باقی که پایی که هم اصولا او یا لاجیکل خبر دیس اختیاری چه حضرت امیر معاویه رضی اللہ تعالی عنہ بذات خود صحابی او بلکل یا دیر نیک صحابی او اگر چه اختلافات داغو داغا پخبل زیباندی او خو آغا دا دی اهلو که کمزور اهلیت او خو اهلیت وو دا خلافات دیس یکسر نا اهل نو با امت که باید وقت لس پندرس کسان شل کسان اهل که دیش باید با سوک غوری سوک با دیر غوری سوک با دیر غوری سوک با لغ غوری بلکل خو بارل که خبر اورانی گی نو دا امام حسن سنت تا دی چی شاتشا چی دا بلک دست بردارش و بدزان پزی دا غام را اهل یا دا غلی دلک کمزور با اهلیت بلکل خو آغا تا دا خلافت دا غفاتی شو او دا چی پا وقتی دا دیر خلق اتفاق هم پا دی باندی و او خبر حل شو حل شو بلکل وس یو سنت خدا دی چی کل استا با مقابله کی یو اهلیت یو بل سڑه لری یا استا مقابله نه بلکه دا امت پا نور خلق با مقابله کی نو که اهل سڑه هر یو و او مخ کراغه دا دا ذات دا دا نسل دا دا د کورانو خبره نه ده در اسلام د اسلامي سټیټ او د اسلامي حکومت د بقا خبره ده نو خیر ده یو کس ته امیر شي او د باقی د دستبردار شي چې د یو کس په حق خبره رااله نو بل کس بیا فساد نه جوړي فساد نه جوړي او خبره ده چې اهل کسي دا بګي شرط ده چې د اهلي اهلي یا نزدی نزدی اهل نزدی نزدی بالکل لک ډیر هم نزدی بکی خو چې اهلی اهلی ظالم نه ادل امانات الى اهل القران المجيد اولنه حکم د حکومت تمامیلات د حواله کول په باره کې دا دی چې د تبع اهل ته حکومت دی بده امانت دار به اتیو الله اتیو رسول اول الامر دا ورست آیت ته بالکل ورست بتا اول الامر اطاعت کې خو اول بود اول بود اهل کس ګوري اهل کس به د قران او حدیث مکمل تابع مکمل تابع دیو پرهیزګاری دیو تقواداری دی به تقواداری یوازې پرهیزګار تقوادار بنه دی به سیاست پوهیږي دی به په زمانې حکومت باندې پوهیږي دی به عقل بالغی دی به لاجیکلی په دې دور کې به دی یو ډېر ساینټیفیک په دې دور کې بالکل هغه دور کې دا وخت مطابق ساینټیفیک په دې دور کې دی وخت مطابق یو لاجیکل پوهه سره وي مطلب چې په دلیل سره خبره کولی شي صرف تقوادار به هم نه ایون مطلب لکه دغه پکار ده دا ټول په اهلیت کې راځي بالکل او دی به په دې نظام کې د دې یو شاته ریکارډي قربانې به ورکړي سابقون الاولون کې به دا به شرایط دي اسې بالکل وبال دین از دین از دیو به معامله کې یو بل ته صحابه او دواړه بالکل او یو به عمر کې لږ لو یا یو وړو کې خو بهرحال په دې دواړو کې که هر یو دستبردار شی دی یو به کې دستبردار شی دی او ښه خبره شي دی معامله ټیک شي په دې کې بیا د امام حسین رضی الله عنه کوم خروج چې دی هغه چې کله د دغه خلاف د یزید خلاف راووتو نو په دې کې خلک ځینې مکتبه فکر داسې هم شته چې هغه دا خبره کوي چې یاره د یو قسمه بغاوت کړی دی بغاوت مطلب لکه یو نخ وخوونکې بغاوت چې دا نه وه پکار ځکه چې هغه وایي چې یاره دا یزید چې و د یزید حکومت چونکې د هغه سره ډېر خلک و ډېر خلکو د هغه باره کې رایه وه نو هغه لکه مشر شو نو هغه په کار و امام حسین رضی الله عنه نه و پکار نو آیا لکه په دې خبره کې چې آیا ډېر خلک د هغه سره وو مطلب موږ چې کوم څه جمهوریت وایو نو دا د هغه لپاره د اهلیت یو بنیاد دی دا خبره اوس دا خو تاسو لکه ډایرکټ په جمهوریت باندې به خپله رد وکړو که څوک امام حسین دلیل مني بالکل که څوک رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه احادیث چې هغه امام حسین په درجو په مطلب د هغه په قدر کې دي د هغه درجه بیانوي موږ ته چې څومره جلیل القدر انسان او د الله تعالی څومره خوښ و رسول الله صلی الله علیه وسلم څو ځله دا حدیث راغلی دی چې دا زما اهل بیت دي او څوک چې دي خفه کوي یا ما خفه کوي او څوک چې ما خفه کوي هغه الله تعالی خفه کوي بالکل او د جنت سرداران دي د ځوانانو بالکل نو په دې معامله کې که ته دا خبره تاسو کوېسچن وکړو دا ډایرکټ په جمهوریت باندې رد دی بالکل دا یو بل ټاپک دی اوس چې اگر چې ډېر خلک د یزید طرف ته دا بله خبره چې د مجبورۍ نه
فزور زبردستی باندې او ظاهرا هغه سره ظاهر او نن سبانه جمهوریت هم دسی دی دغه سره دی نن سبانه بلکې د وخت چر روان دی جمهوریت دغه طریقه ده دسی چې یا به د پیسې په زور باندې خلک بالکل ووټ ورکړي یا به د طاقت په زور باندې ورکړي او زموږ د معامله زموږ د ملک د معامله خو ټوټلي ده جوازه نو هو به دا کیس هلته اکثر خلک د مجبورۍ نه یزید طرف ته خو پړل کې ټول امت چې دی 1400 ساله دله امام حسین سره مینه لري بالکل لري که څوک په خوله باندې نه هم وایي د امام حسین سره مینه لري بالکل دې مطلب دی چې امام حسین چې کوم خروج کړی او راپاسېدلی و دا لاجیکلي عقلي طور ټیکو او د اسلام اصول هم دا دي چې یو خبره کې دلیل وي لاجیک وي هغې طرف ته ساینس وي هغې طرف ته قرآن حدیث وي نو دا خبره به ټیکي په دې به حق کې یو کس وي او که د دې به حق کې کروڑ کسان بالکل او دا بل طرف که به غلطه و دلیل ورسره نه و لاجیک ورسره نه و قرآن حدیث ورسره نه و نو دا به په غلطه وي کله د سره هر څومره آبادي وله دنیا هر ټول شمار د ده سره و خدای به په غلطه باندې نو اصل فرق هم دا دی زموږ د جمهوریت دا رد هم په دې کې دی چې د رای اصول دی چې دا د دې سره د اکثریت دي نو دا غلطه خبره ده د رای اصول د قرآن حدیث مطابق دا دي د مشورې د شورا چې په دې کې به دلیل وي اولا یې خبره په دې کې به دلیل او چې دلیل راغې نو که دا یوازې هم ټیک دی او که د دې سره ټول خلک د دې غټ مثال داسې راځي لکه اکثر جرګه کېږي او په جرګه کې لس شل کسه یا اته لس کسان یا دسی که نه ناسي هغه منځ کې مشوره کوي یا جرګه کوي نو په هغې کې د ټول خلکو رای یو طرف ته وي او اکثر یو کس داسې خبره وکړي چې هغه په دلیل باندې خبره وکړي عقل ته پرېوځي عقل ته پرېوځي په دلیل باندې نو هغه ټول خلک چې هغه د خپلې خبرې نه شاته شي اقدر یو کسا خبر اومد نو مطلب دا دی چې یاره لکه خبر هغه منل غوړی چې هغه ټیکی هغه عقل ته پریوزی بزر دی چې یاره موږ ټول خلکو په جمع چیرې ډیر خلکو ډیر خلکو خبره کوي بهرل دا یو دسی واضحه خبره ده چې څوک بم بلی کې اختلاف ونه کی سب که زد نیول یا به اختلاف کوي نو چې زد نه نیسی نو د امام حسین سره په افرادو کې ډیر کم خلکو په دغه وخت کې او د یزید طرف ته ډیر تعداد ډیر غټو خو دلیل د امام حسین مضبوط اوس په دې کې دا خبره کېږي چې یاره یو دا خبره چې یاره د امام حسین رضی الله عنه خروج یو بعضې وایي چې یاره دا مطلب ټیک نه و مطلب چې یزید ټیک و او بل دا خبره کېږي چې یاره یزید لکه داسې نه ده کړې هغه دومره ظالم نه و یا دا خبرې نو نو د امام حسین رضی الله تعالی عنه خروج ټیک و که نه و دا خو واضح شوي ده د امام حسین او د صحابه و د اقوالو نه د عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه د اقوالو نه د هغه وخت د تابعین نه د ټولو امامانو نه او په دې باندې چې څومره هم شرعي دلایل ته ګورې نو هغه به د دې په حق کې راځي چې امام حسین علیه السلام ټیک و او یزید ته حکومت غلطه والی شوې او هغه حکومت غصب کړی و او دا اول ځل په اسلام کې موروثي سیستم شروع کړی مطلب د شورا نه هټ کر د پخپله خوښه باندې چې یاره لکه دا زما حق دی دا چونکې د دې د ده دغه چې دی اعلان خو امیر معاویه په خپل دور کې کړی و خو او د صحابه بعضې صحابه سره وایي چې مشوره هم کړې وه داسې وایي خو بهرحال اکثر امت اکثر صحابه د هغې وخت د ټولو امامانو دا رایه ده چې دا انتخاب غلط و ده ته دا حق نه و حاصل چې په خپل ژوندانه باندې د خلکو نه د یزید بیعت اخیستی وی او د هغې چونکې زموږ دپاره خو دلیل د رسول الله سلم د قرآن د رسول الله سلم حدیث د هغه سنت او د صحابه اجماعي عمل دی نو که د هغې نه موږ دلیل راغلو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله ژوندانه باندې اگر چې غوښته یې حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها وایي چې ما ته یې څو پیرې ویلي وو چې زه غواړم چې ابوبکر صدیق د مسلمانانو مشر مشر کړم بالکل خو ولې نه کوم بیا به یې وایي چې نه مسلمانان به په خپله باندې خپل مشر بالکل دې خبرې مطلب څه و چې د خلیفه انتخاب د هغه ټاکل به د امت اهل الرای خلک کوي بالکل او شورا په دلیل باندې بکړي دا زمواري د امت سره وه رسول الله صلی الله علیه وسلم خپله بجان بس شاته یو کس نه راخلي مطلب دین بل غټ اصول نشي دین بل غټ اصول نشي کېده حضرت عمر رضی الله عنه چې کله ابو بکر صدیق حضرت عمر په حق کې خلکو ته ویل چې دی بس تاسو زمانه وروسته اميري نو خلکو اختلاف کړو او حضرت عمر رضی الله عنه هغه دسی نه وټاکله چې دی بس دی هغه د راتلونه وروسته خلکو ته ځان حواله کړو چې یاره تاسو په ما باندې اتفاق لرئ کنه زه دستبردار شم که تاسو په ما اتفاق نه لرئ نو زه دستبرداره کېږم په اولنۍ خطبه کې دا خبره کړم
او تاسو زنه بخپله خو خبره بلکس امریکای دغه طریقه عمر بن عبد العزيز رحمه الله عليهم کړو دا غکړي وا دا د عثمان رضی الله تعالی عنہ په دور کې شي حضرت علی رضی الله په دور کې خیر حالات بدل وا خو بیا د غرب یو د باغیان یو ګروپ په زور باندې دا مسله وکړه په وخت کې حالات سينو بهرال مسلم اصول دادي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځان پسې وارث خلافت کې نه دی پرې خوله ولی احد نه دی پرې خوله بل چاته دا حق نو او بیا دا حق خوره سره نو د حضرت عمر رضی الله عنه د سنتو نه دا پته لګي چې هغه په ځان پسې کم پنځه شپږ کسانو مشورې ته پرې خودو نو یو به خپل زوی کې نه وله خو دا خبره یې وکړه چې دی به خلیفه دی به نه اهل دی نه اهل دی ځکه چې زما زوی دی بالکل نو د صحابه او اجماعي عمل دا دی او حالانکه خبره دا وکړه که فرض کا نیمه نیمه مشوره راله نو بیا به هغه سړی خلیفه کیږي چې چا باره کې د خبر وکړه عبدالله هغه حیثیت او پوهه دومره سوا ده خو چونکې زما زوی دی نو دغه لپاره بدغه وجه باندې اهل دی نو د حضرت امام حسین رضی الله عنه د خروج چې دی آیا یزید د دینه د واقعې نه د دې نتایجو نه نو خبر دی د اندازه ورته نه وه چې داسې به کیږي او یا دغه د یزید چې دی هغه دومره د ظلم آیا رشته نه دی کړی د بعضې خلک یزید د بچاو کوشش کوي هغو دا خبره کوي چې یزید په دې واقعه کې به خپله نه و او دا قتل چې دی هغه شمر نوم یو کس کړی دی او عبیدالله ابن زیاد ګورنر و هغه دا فوج لیږلی دی خو الټیمیټلی دا خبره به تپوس کیږي که نه چې د عبیدالله ابن زیاد چا ګورنر کړو بیا دته دا حکم چا کړو چې یزید په حد کړو کې ګرفتار چې دی هغه حاضر کړه امام حسین د ګرفتاری اډر چا کړو بالکل بیا یا دا غنور ز شهادت نو ورسته د بیا او دا شي ناسا په واقع کول شي د دې نمک په کوفه کې د امام حسین د تر زمان او دا غه اشتدار شیدان نه کړی شو د زی په اورس خو سن دي شي چې دا غه خبر یزید تر رسیدلې ده نو دا هغه وخت باندې اکشن نه ونه دی راسته چې دا تاسو سره وان کړی دي د دومره خلک مسلم غنی عقیل او دا یو ولی شهیدان کړو بیا دا غه نور ورسته دا خبره کی چې یزید چې په دې واقعي باندې د خفګانې سره خوستا ستا مثال په تور ته یو وزیر اعظم یې صدر یا جج او ستا دربار ته عدالت ته یو سړی چې سر راوړي باندې زکی یا ککړ او د دومره یو جلیل القدر سړی کسر او دومره اهم کسی ایون اهم دی امنه دا خو لا بل خبره شي خو یو سړی بې ګناه قتل شوی دی او د هغه سر راوړی شو د دې لپاره چې هغه ته یو داد میلاو شي او انعام ورته میلاو شي او خلک وایي چې یزید په دې باندې ډېر غصه شو او هغه ته یې غصه وکړه او قهر یې وکړو آیا دا کافي ده؟ امام حسین په شهادت باندې دا خبره کافي وه مذاق ویل مذاق شوی دی په دې موقع باندې خو چې هغه ټول فوج یې حاضر کړی و ودرولی او سرونه یې وهل بالکل بیا به موږ ویلو چې یزید په دې خبره باندې د شمر نه جس دا خبره چې یاره دا دې څه وکړو او دا خو ته ډېر زیاتی وکړو زما مخې نه خوښه دا خبره نه منم ده حالانکه په کوم منصب چې ده باغه بیا هم خیر باغه گورنر په پوزیشن باندې هم یې به خو لکه صرف دومره چې ور بلی تا ته غوسه وشو چې یاره تا یو دومره اهم سړی ولی قتل کړ دا بالکل مذاق بیانی او په دې کې یو خاص مقصد ښکاري کوم خلک چې په اسلامي سیاستو کې موروثیت غواړي پلار نه بالکل بالکل دا صرف دا هغو کمزوري دي چې هغو یزید بچ دا هغو سره بل څه دلیل نشته ځکه دا وایي نو بیا په خپله بیرد راځي د امیر معاویه رضی الله عنه هغه دلیل اخلي که هغه دا ومني چې دا غلطي وه او دا نو په کار ده سړی ولیحد نو بیا خو د دې ټول سیستم دلته چې روان دی په موروثیت باندې چې د پلار نه دوی ته یونیورسټي پاتې کېږي د پلار نه دوی ته مدرسه پاتې کېږي د پلار نه دوی ته پارټي پاتې کېږي د پلار نه دوی ته دا اجتماعي معاملات دي په دې کې موروثیت په اسلام کې نشته موروثیت صرف په ذاتي جایداد کې په ذاتي مال او پراپرټي کې ده په اجتماعي شیونو کې موروثیت نشته او دا خلک دې ته تیار نه لري ځکه دی یزید بچ کول غواړي ځکه په احادیث ولر او باسي چې د جنت لارې ورته برابر کړي زمانه ده خیال چې یو سړی صحابه او ته په کنزل باندې ایون بد ځای ته رسي نو امر صحابه په قتل باندې کوم ځای ته رسي او بیا د بیسي صحابي چې د رسول الله سره ټول نه نږدې انسان نو دا یو خبره ده چې امت اوس د دې خبرې نه راوځي او په دې ځان پوه کړي خو زه په یو خبره ده اېډ کومه چې د امام حسین شهادت دا ډېره اهمه واقعه یو په دې وجه چې د رسول الله سلم لمسی ډېر اهم انسان
خو د دین زیات دی په لو د غور کول غواړي چې د امام حسین سنت څه دی د دې اهمیت د واقع اهمیت زیات او زیات په خبره کې بالکل هغه دا دی چې د وخت یزید چې دی چې هغه د اسلامي کاست اسلامي سټیټ ته اصول ته اصول ته نقصان رسوي بالکل نو دا هغه خلاف را پاسېده کته هر څومره اهم انسان کته رسول الله صلی الله علیه وسلم بابا بدی دین باندې بدی اصول باندې قربان قربانی اصل واقعي کې سبق دار رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دی د ټول خوب انسانم زما خلک په دقیق دور کې د امام حسین رضی الله عنه په دې روی زمين باندې په ټول ځمکه باندې غنه په بل چوت په حیثیت کې او الله تعالی د نږدې بل څوک نه څوک بنو او هغه الله تعالی هغه څوک په خپل دین په اصول باندې دې قربان یو غټ سبق دی زمونږ لپاره اصل سبق هم دار دی دا نه دی چې امام حسین اهل بیت او اوس موږ په دې باندې جوړو چې یار اهل بیت قتل شي بالکل کدا یو بل قسم دی اهل بیت نه بهر دومره حیثیت په دومره سبق او دومره حیثیت په دې واقع کې دا غږ هم الله تعالی منتخب کړی اهل بیت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم نوسه ذکر دی چې دا چا سره بالکل څه اکسکیوز نه اکسکیوز پاتې نشي چې د دین په اصول باندې ټول نه اهم سره هم قربان په دې ټوله واقعیه کې په دې خلاصه د څنګه خلاصه کې دی شي چې په دې دور کې کوم دور چې مونږ تیر یو مونږ ته پکې څه سبق څه دلیل سبق مونږ ته ملوي زما په خیال خو په دې دور کې دوه قسمه سوچونه ډېر زیات روان دي په مسلمانانو کې یو خلک هغه دی چې هغه د جمهوریت نه دومره متاثره دی د مغربي جمهوریت نه د اکثریتي رایې نه خلکو نه چې هغو د دې دلیل ګرځئ چې یاره یزید چې دی هغه شخصي حکومت شروع کړ نو امام حسین د هغې سره اختلاف وکړو دا دې د جمهوریت په حق کې دا خبره بالکل او بل طرف ته زموږ خلافت والا کم سوچ چې کم خلک لري د جمهوریت چې کم خلاف خلک دی او یو د یو دیش خلافت ور بسیری چې په اسلام کې دا به خیال د غیث د غن جوړی کې زین جوړی لکه اموی خلافت شو لکه هغه د اموی خاندان حکومت ته خلافت وای او د عباسی خاندان حکومت عثماني عثماني اگر چې دا په حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د سلطنتي دور وای دا بالکل دا د ملوک دور دی د بچیانو دور او رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث اشاره ده چې په دې وخت کې په قران یو طرف ته او حکومت په بل طرف ته په ابو درشاد غراشي نو زما په خیال په دې کې خو سبق او خلاصه دا ده چې د اسلامي حکومت د ټول نه اهم شی د اسلامي حکومت هغه د شورعیت حکومت د شورعیت حکومت دا دی چې پای کې د اکثریت هم څه ویلیو نشته د دلیل ویلیو ده کوم چې د امام حسین سره بالکل او په هغې کې د شخصي حکومت هم څه نشته د ملوکیت په کې هم څه نشته چې د پلار نه دی دوی ته جمهوریت او ملوکیت نشته اهل الرای خلق دي شاته پاتې شي پوهه خلق دي اهل خلق ان تؤدوا الامانات الى اهل ال شاته پاتې شي او نوي خلق دي راشي د طاقت په زور باندې هغه دي زور ورته دي راشي هغه دي امپوز کی د پلار امپوز کی دا دی وجه دا دی چې په دې دا نظام چې کله جوړ شو کنه د دې باندې خلکو کې ډېره ټه قرباني ورکړې وي د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې اولنی ایمان راوړونه چې کوم سخت شروع شو وي دا خلکو او د اخیرا پورې د غزوه حنین پورې او د غیر وروسته بیا کوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وروسته له وفات نه فورا وروسته د اسامه په دغه کې مالکي له خلک لاړو د روم خلاف او بیا ایران او افریقا او په دې کې چې کوم خلکو قربانه او د دنیا له ظلم ختمو او پای کې شهادتونه پیش کول او خلکو کې شهیدان کېدو دا هیڅ مزاق نه چې دا به یو ښه کس دا یا شهید لپاره او یو کس دا مخری لپاره قربانی به دومره پیش شي او بیا به یو کس راځي او هغه به د هر څه ډاری په زور باندې خپل مرزي مطابق بیا چې دا دې لپاره نو دا د یو پاک او د یو لاجیکل ساينټیفیک نظام لپاره کوم چې قران نیوز رغول دین کله لپاره دا دې لپاره نو کله چې دا دومره د قربانو نه بعد دا دا سیستم راشي کنه او دې چې قرباني ورکړي دا سره د اهمیت دی بالکل نو د دې بچاو بیا هم پای خلکو باندې فرض دی او ته د دې قیمت معلومه شي د بچاو څومره لازمي دی چې یو سړی نه خبر او نه راغلی او نه قرباني شته او نه ذکردار شته په دې کې او نه په هغه سخته تیر شي دا سره څه اهمیت دی نو د دې وجه نه
اسلامي نظام کې د اهل الرای اولنی کرایټیریا دا ده چې دا به سابقون نه وګڼم دا به بخاري خلک هغه چې هغو دا قرباني ورکړي دا اوس د دې نظام اهمیت دی چې عدل والا نظام څومره اهمیت او څومره قرباني غواړي نو دا داسې مذاق بیا د دې نه جوړ شي چې کله نوي خلک په دې کې راشي هغو ته پته نه لګي او د دې وجې نه په دې خبره کې دا زمونږ دپاره ټول نه غټ سبق دا دی چې مونږ د امام حسین په نظریه باندې د امام حسین په عمل باندې د هر وخت یزید خلاف د اواز چوت کړو هغه اول د هر سړي د استطاعت مطابق چې هغه چوت کړي خو بهرحال امام حسین خو له ټول نه د اخرنۍ درجې پورې شهادت یې پرې کړو سر یې کټ څومره کې دغه کړې وه د دې وجې نه چې زما سره د پیسې خرچ کول او ستا سره د په مایک باندې د خبرو دپاره چې دی په اسمبلۍ کې د خبرو یا به بل ځای کې د خبرو اکسکیوز پاتې نه شي په هر ځای کې به دا خبره موږ د امام حسین د یزید خلاف ډسکس کوو چې ورته ووایي اگر چې سخته لار ده په دې کې زه به ووایم چې د کافرو نه ډېر غټ اختلاف مسلمانان کوي بلکل ځکه چې د امام حسین خلاف سړی چې کوم هغه په خپله باندې مسلمان دا به یوه بله خبره ده چې کافر او مسلمان به هم لازمي نه دی د ظالم او د مظلوم او د ټیک او د غلط او د حق او د باطل په منځ کې معامله ده نو واضحه ده خبره انشاءالله واضحه ده بهر حال سه شکوک او شبهات چې هغه د خلکو په نظر کې زمونږ د اوریدونکو په نظر کې هغه دي نو زه وایم چې انشاءالله هغه به لرې شوي یزید هسې هم ډېر په یو نفرت په انداز کې د هغه نوم اخیستی کېږي یزید چې په یو دور کې زوتېږي یا د دور یزید دی یا چا ته یزید ویلی کېږي نو دا لکه ډېر یو د حقارت یو نوم هغه ګڼلی کېږي نو دې نه واضحه دا ده چې یاره هر سړی د امام حسین رضی الله عنه د هغې کاز سره او د هغه د قربانۍ سره او د هغه د هغې ټول عمل سره هغه ټول خلک متفق دي یو اصغر به دا خبر لږ کلیئر کول غواړي جی د امام حسین سره جذباتي تعلق د خلکو شته خو د خلکو ته دا کلیرنس په دماغو کې په کار دی چې یوازې جذباتي تعلق د امام حسین سره نه دی په کار یا د رسول الله صلی الله علیه وسلم او هغه شهید شو دی دا معامله یوازې د سینه نه بیا دا خبره کوم د یزید سره نفرت د امام حسین د قتل په وجه هم دی خو د یزید سره نفرت کار په وجه دی دا دی چې هغه اسلامي کاس ته نقصان رسول سیاستو ته اولنی استقبال یې هغه نقصان رسول او د امام حسین خو په خپله د هغه په دور کې چې ژوندی و خو د هغه لا نه قتل کړی د هغه د یزید سره ولې اختلاف بالکل د هغه سنت خو دا نه دي چې هغه د امام حسین د قتل په وجه خو د هغه خلاف نه دی امام حسین په خپله هغه خو لا نه قتل شوی بالکل هغه د هغه د عمل په وجه چې کوم په اسلامي سیاستو کې اولنی درار په اسلامي خلافت کې راغی په نظامي حکومت کې د هغې په وجه اختلاف و او زمونږ د پاره هم پکار ده چې خلک په دې خبره ځان پوه کړي چې د امام حسین سره مینه څه ده دا نه ده چې ته په راوځې بهر ته او ځان په زنځیرونو ووایې او ځان په چوکو ماتم وکړې او په زوره زوره وجاړې دا نه ده د امام حسین سره مینه دا ده چې د وخت د یزید خلاف وکړي بلکل هغه چې کوم کار و او کوم کاز و چې هغه کاز ځان ته مخې ته کېږدي او زمونږ یا خو دا ډېر خلک په دې باندې پوهه هم نه دی نو پکار ده چې ځان پرې پوهه کړي او څنګه چې مونږ بله یوه خبره کړې زمونږ خلک زیات پکې زیات جمهوریت ته د خلافت ته شورای نظام نه قصه وکړه نو زمونږ خلک زیات دغې طرف ته ځکه د زور کوي جمهوریت طرف ته یا دا وایي اکثر خلک دا وایي چې یاره خلافت هغه داسې نظام دی چې هغه په دې وخت کې د شورایت نظام چې دی هغه په دې وخت کې نه شي امپلیمنټ کېدی نو زما په خیال هغو ته زه دا پیغام کوم چې یاره تاسو داسې سټډي کوي تاسو دې نه خبر آغا کوم نظام چې دی هغه تاسو سټډي کړی دی او د خپل نه نه خبر نو داسې بیا پای کې زمونږ یو کمی زمونږ د علماو دی مونږ چې کوم کار کوم خلکو ته حواله دی هغو بالکل په دې معامله کې کار نه دی کړی نو زما خیال لري چې مونږ د هغو سره هم رابطه وشي او کوم چې ساینټیفیک خلک دی ایون کوم چې سیکولر خلک دی چې هغه دین نه خوښوي هغو ته دا اندازه وشوه چې د خلافت څومره شورعیت څومره لاجیکل نظام نو ان شاء الله چې څوک به عقل بالغ کسي او دماغ کار کوي هغه به اختلاف ونه کړي د ټولو نه ساینټیفیک د ټولو نه لاجیکل نظام کې دی هغه زموږ سره بالکل او د هغې د بقا لپاره امام حسین شهید شوی د هغې د بقا لپاره شهید شوی د دې نه بل
شري دلائل او تدين بل عقلي دلائل هذا خبر ان شاء الله يوبلزل كمخمه لا شو ان شاء الله خلافات اكسبلينيشن ده شوراي نظام اكسبلينيشن باي كول وارد تدي رقم بزين كي خلافات سبل شيء اه خلافات خبر بالكل بالكل دغل تدي خلق عباسي و ومبيه عثماني نظام چې دا قوت خلافت وي ان شاء الله ان شاء الله بسو کو شکریہ ڈاکٹر صاحب ډیر کولی په تفصیل خبري مونږ وکړ شکریہ د خپل اوریدونکو کومه دا کو چې هغه د مونږ د ویډیو کچا پوره کتلی نو دا و ډیر زیاته شکریہ او هیله لرو زمونږ پیغام تاسو مخه ته وړاندې کړئ د بل ویډیو پوری اجازه وړم تر لپاره